شعرونه د غزل نه وړاندې چې د تکبر د محلونو تنبې دړې وړې د تکبر د محلونو تنبې دړې وړې پر یو جلک مې کړې د زړونو شیشې دړې وړې ماشاءالله نه لکه کابل مې په نینځکه ځمکه اور بلیږي لکه کابل مې په نینځکه ځمکه اور بلیږي لکه کشمیر مې د جنت نظارې دړې وړې او لکه موسی یمه یوازې یو مې خدای را سره لکه موسی یمه یوازې یو مې خدای را سره خیر مې کړې درته که نه قافلې دړې وړې او مننه لکه نمرود دې د خپل قبر انتخاب کړو خو لکه خلیل مې درته کړې اورکدې دړې وړې او د خدای بندیان مسلمانان یو مونږ په دې نامه یاد د خدای بندیان مسلمانان یو مونږ په دې نامه یاد راځئ چې کړو دا د قومونو قصې دړې وړې غزل دی چې ستا د قبر د ځوانۍ مقام ته ورسېدم چې ستا د قبر د ځوانۍ مقام ته ورسېدم شوم سرفراز د بلندۍ مقام ته ورسېدم د دې ملنګي او سنگر سنگر ځوانۍ نه لوګې د دې ملنګي او سنگر سنگر ځوانۍ نه لوګې د مجاهد استومانۍ مقام ته ورسېدم ماشاءالله دا شی د دې ملنګي او سنگر سنگر ځوانۍ نه لوګې د مجاهد استومانۍ مقام ته ورسېدم دای ازمیختو که انامو د قدرت اظهار دای ازمیختو که انامو د قدرت اظهار خو د جنت د جدایۍ مقام ته ورسېدم دای ازمیختو که انامو د قدرت اظهار خو د جنت د جدایۍ مقام ته ورسېدم ستا د نامې جهاد مې وکړو سربلند کړمه ستا د نامې جهاد مې وکړو سربلند کړمه د شهادت د زندګۍ مقام ته ورسېدم او لکه خلیل مې نیست نابود کړه د زر فنکاري لکه خلیل مې نیست نابود کړه د زر فنکاري د عبادت او بندګۍ مقام ته ورسېدم او انا پرست چاپېرچل ما خپل رفیق نه مني انا پرست چاپېرچل ما خپل رفیق نه مني بس ځان له ناس د جدایۍ مقام ته ورسېدم ماشاءالله دا شی بیا زه لویم مننه انا پرست چاپېرچل ما خپل رفیق نه مني بس ځان له ناس د تنهایۍ مقام ته ورسېدم څو شعرونه نور د دې ملګرو دپاره چې دا به داسې رومانیت کې ویمه کلیوال ژوند چې په خوی ښایسته یو مونږ ښایسته کلي کې ژوند کړی دی په خوی ښایسته یو مونږ ښایسته کلي کې ژوند کړی دی ځکه مو داسې همیشه کلي کې ژوند کړی دی او مونږ د ښار د رنګینو په فریب څه پوهېږو عبدالله جی مونږ د ښار د رنګینو په فریب څه پوهېږو مونږ خو یاره یو ساده کلي کې ژوند کړی دی مونږ د ښار د رنګینو په فریب څه پوهېږو مونږ خو یاره یو ساده کلي کې ژوند کړی دی نن د هغو نه څرګندېږي بازاري خبرې نن د هغو نه څرګندېږي بازاري خبرې چا چې یو ځای زما سره کلي کې ژوند کړی دی او په دې تصویر کې چې راغونډ یو سره یو ځای ناست یو په دې تصویر کې چې راغونډ یو سره یو ځای ناست یو مونږ یو ځای په یو حجره کلي کې ژوند کړی دی مننه او دا چې هر چا ته د حیا په سترګو ګورو مدام دا چې هر چا ته د حیا په سترګو ګورو مدام مونږ یو وجود په یو رشته کلي کې ژوند کړی دی دا څوک چې نن د ګودر غاړه چنار نه پېژني دا څوک چې نن د ګودر غاړه چنار نه پېژني دغو بلا موده کلي کې ژوند کړی دی او زما رفیق په خپل تهذیب او پښتونواله مین زما رفیق په خپل تهذیب او پښتونواله مین تل یې د مینې په دایره کلي کې ژوند کړی دی ډېره زیاته مننه